سړی شعر ووی بیا ځي خپل ووی او ځي نو هغې شاعرانو ته چې چا شعر ویلی او تللی نو هغوی ته دا یو هایکو ډایلاګ ده چې یو شاعر د بل شاعر په سینه ناستو چا ویل ظالمه پرېږده ګنې مړ شو ویل خپل واوره او زما کلام نه تختی او بل یو هایکو ده چې زمونږ د دور دغه ښکلی جادوګر دی څومره چې زمونږ په شان په ډیرو باندې سر وګرځو دیکھ غٹ لاس دا گولڈن پرل دا کپنا اخکاری گی او دا رحمان وینا یو کہتا دا دا رحمان وینا پا آگا وقت کی ٹک وا موہب سیب صدر سیب اجازت چاہیے دا رحمان وینا پا آگا وقت کی ٹک وا بادشاہی دا ملنگانو پا دواشی خود دے دور لیڈر کلا ثابتا سوک چی وہ سٹی بوٹانا گا بادشاہ شی رحمان وینا پاغ وقت کی ٹکوا بادشاہی ملنگانو پا دعا شی خود دے دور لیڈر کڑلا ثابتا سوک چی وسٹی بوٹان اگا بادشاہ شی او یو ٹپئی زدہ چی یار منظور میں دا سوال کا زان دین اور خلاص در دے جنجال کا دا غونا پاک لدے دیوال کا اونا سوار دی تو کا خلق انگال کا ستا دا کوٹے نا دا غوجے لی بوئی رازی نا آو یو کہتا دا چھے لاڑے لیندی منس کی پٹاک شولی ظلمیا بس لاڑے دا ٹک ٹاک شولی ظلمیا ما شیرے لبل مشال بے پی او وخ ما شیرے لخطرناک شولی ظلمیا او دا دی اختر کی لکلے شوے یو نظم دی دا قربانہ بارا کی چھے اخترو ما سیالی کڑلا یو غوا میں قربانی کڑلا اخترو ما سیالی کڑلا یو غوا میں قربانی کڑلا حلالک مردارا و روغک بیمارا و ماندہ و خبی کارا و لانور ہم عبدارا و بس خب اگڑا و ڈورا وانا چھے پلارا و ما حسی خزوانی کڑلا یو غوا میں قربانی کڑلا او دغلا که د رشوت وی امانت که د خیانت وی د کورکلی د مالت وی یا د قتل د اجرت وی هرګن پکې شامل د تور سر د قیمت وی ما هر مرداری کړل یو غوا می قربان کړل او غرق مشپک ځان سره نور کړل غرق مشپک ځان سره نور کړل یا برباد می درې سلور کړل دوی با دوی می هم ګټ په سر ور کړل په اعمال می ختم زور کړل دوی با ویل سم جنتی دے تکبیرات با می پزول کرل ما دا مسلمانی کرل یا غوا می قربانی کرل او مننا پستا غوخا میکڑا زانتا پستا غوخا میکڑا زانتا بیل دوکی شوخ پلوانتا چمڑی پاتی غریبانتا گن میوارتا و دیرانتا خندینور پا پروجونو شو تیارا چی پکوانتا پورا می تیاری کرل یا غوا می قربانی کرل و خیری بنده چی رب دے پاک او پاکی غواڑی رب دے پاک او پاکی غواڑی ہم صفا زندگی غواڑی بس خالص انی کی غواڑی بی ریا بندگی غواڑی دا بخخ دا پاک اللہ وی چی پا جون سادگی غواڑی جمیل سوال او زاری کڑلا یو غوام قربانی کڑلا اختر و ماسی علی کڑلا یو غوام قربانی کڑلا